د افغانستان په اړه خبرونو ته دوام ورکوو. لکه څنګه چې تمه کېدله، په هند کې د افغانستان سفارت په دایمي توګه وتړل شو. یو ځل په سپتمبر کې د سفارت د تړل کېدو خبر ورکړل شوی و، خو دا ځل سفارت په دایمي توګه د خپلو فعالیتونو د درېدو خبر ورکړی دی. په دې اړه مو د بحث لپاره په نوې ډهلي کې د افغانستان پخوانی سفیر فرید مامونزه رابللی دی. مامونزه صاحب، سلامونه او نیکې هیلې. د سفارت اعلامیه ماول وستله، په دې کې دوه مهمو ټکو ته اشاره شوې. یوه د ننګونو خبره شوې او بله مسله دا لیکل شوې چې تاسې د هند د حکومت په دریځ کې نقل قول د مطلوب بدلون تمه لرله. منظور مو څه ده؟ مطلوب بدلون یعنی څه ډول بدلون؟ مننه دوست صاحب. کور ودان، هند د افغانستان یو ډېر تاریخي دوست دی. زمونږ دپاره دا پرېکړه، دا تصمیم نیول بے نهایت مشکل و. موږ په تیرو دوه کالو درې میاشتو کې ډېر په مشکل حالاتو کې خپل ماموریت سرته ورسوو. په تیرو اته هفتو کې، دوه میاشتو کې چې زموږ ډیپلوماټانو ویزې نه لرلې، ویزې خلاصې شوې او هند ورته ویزې نه تمدیدولې. رفتار غیر ډیپلوماټیکو، داسې رفتار چې د یو ډیپلوماټیک نمایندګۍ سره نه ښایي، داسې رفتار یې راسره کوو. موږ وخت ورکوو چې هغه رفتار زموږ سره د نړیوالو ډیپلوماټیکو اصولو په بنا باندې وکړي، د هغو په اساس راسره هغه رفتار وشي. تاسو هغه رفتار کې کوم تغییر رانغی، موږ داسې په زور ناست یا په خفګان ناست میلمانو د هند دپاره. نو دا راته بهتره ښکاره شوله چې د یو سمبولیک سفارت د ساتنې نه بهتره داره چې سفارت وته. تا یعنی تاسې ملامتي د هند په حکومت باندې اچوئ، اما تاسې د سفارت سرچینې موږ ته ویلي چې په سفارت کې فساد و، ښایي په راتلونکو ورځو کې د فساد ځینې دوسیې د باندې ووځي او داخلي اختلافات سفارت قرباني کړ. تاسو دا منئ؟ دا هغه تبلیغات دي چې په تیرو شپږو میاشتو کې کله چې د کابل نه ډیپلوماټان په سفارت کې کوشش وشو چې یو تعداد همکارانو باندې کار وشي او د طالبانو بیرغ دلته پورته کړي. بله، په کاله درې میاشتې سفارت فعالیت لرو، اختلافات نه وو. ولې کله نه چې د کابل نه خلک تعینېږي، بیا اختلافات راپورته کیږي. سفارت کې فساد امکانات غواړي او د یو فلشوي د منځه تللي نظام په لاس کې امکانات نه وي. سفارت نه وزارت مالیه دی، نه د افغانستان بانک دی، نه پاسپورټ لري، نه ویزې چاته پر دې وخت کې ورکوي. نو هغه عواید د سفارت نشته چې دا هم ومنو چې په سفارت کې بعضې افراد او اشخاص فساد کوي، یعنی منابع کم دي، امکانات کم دي. نو دا د سفارت په خزانه کې څونه پیسې وي؟ داسې ویل کېږي چې یو څه پیسې وي. دا پیسې څه شوې؟ د سفارت په خزانه کې چې کومې پیسې وي، تقریبا $15,000 چې هغه مو امانت د هند حکومت ته وسپارل، چې د کلتوري کارونو دپاره او د فرهنګي کارونو دپاره. د هغه نه موږ د سفارت مصارف هم نه تمویلول. هغه مو امانت د افغانستان د بیت المال پیسې دي، د افغانستان د ولس پیسې دي، هغه مو امانتن د هند حکومت ته د نړیوالو کار لدې ټولو سره سره. جناب مامونزه صاحب، تاسو ته معلومه ده چې د هند حکومت څه غواړي؟ د سفارت د تړل کېدو نه ښکاري چې نوې ډیلی کې چارواکي د تاسو سره ونه درېدل او نه و. آیا دغه سفارت د طالبانو حکومت ته سپارل کیږي؟ دوست صاحب، تقریبا هند په موجوده وخت کې په کابل کې نږدې 100 نفر په خپل سفارت کې لري. بله، یا نه نفر ډیپلوماټان لري. نور ورسره د هند نه تلي عمله ده، تقریبا د اتیا او د 100 افرادو په شمول باندې. زموږ اطلاعات او معلومات ښیي چې تقریبا 100 هندیان په کابل کې دا اوس په سفارت کې میشت دي. نو کله چې د دې 100 نفر هلته وي، نو دا طبیعي ده چې دا سفارت باید د طالبانو ته ورکړي، ځکه که نه هغو 100 نفرو بدن هلته، د هغو کار هلته، هغه د ستونزو مشکل سره مخ کیږي. نو د طالبانو او د هند مناسبات ډېر ښه شوي دي، ډېر نږدې شوي دي. تګ راتګ یې ترمنځ شترې، حتی حیاتونه د هند نه ورغلي دي او د مختلفو طالبانو مشرانو سره لیدلي، په نورو ځایونو کې ناستې ولاړې شوي دي. نو دا نوره ډېره واضح خبره ده، لکه څنګه چې د سیمې نورو هېوادونو طالبانو سره تعامل شروع کړو، هند هم. تاسو وویل چې د کابل او نوې ډهلي ترمنځ او یا د هند او طالبانو ترمنځ اړیکې ښې شوې دي. د پاکستان او طالبانو ترمنځ وروستیو کشالو ته په کتو، هند دغه وضعیت څومره په خپله ګټه محاسبه کوي او یا ښایي وغواړي چې په دغسې یو حالت کې هر څومره چې امکان ولري طالبانو ته ځان نور هم نږدې کړي؟
زه فکر کوم د هند لپاره یو فرصت دی د سفارت موضوع هم د دې معادلې جز دی د پاکستان او د طالبانو دغه ترنګلې اړیکې دغه خراب شوې اړیکې دا هند په خپل نه فبولي او یو فرصت ورته مساعده شوې ده د هغه نه هند ګټه اخلي صحیح راځي چې دا بس د هغو افغانانو د اندېښنو په بیانولو سره وتړو چې په هند کې اوسېږي په اعلامیه کې ستاسو په اعلامیه کې راغلي چې د سفارت تړل کېدل په دې وخت کې د هیواد په ګټه و اما مامونځه سره تاسو پوهیږي چې دلته د هیوادوالو مسله تر سفارت ډیره مهمه ده ځکه چې زرګونه افغانان په هند کې اوسېږي او اوس دوی قونسلي خدمتونو ته لاسرسی نه لري دوی وروسته به افغانان د قونسلي خدمتونو لپاره چیرې مراجعه کوي دوسه به دا یو مهمه مسله دا مهم ټکی ته اشاره وکړه ولی د کنسولي خدماتونو مخکې د افغانستان ثبات دی د افغانستان بیا رغونه د په افغانستان کې یو منظم په قانون ولاړ اداره راتلل دي د هند نظم دا توقع نه و چې دا جمهوریت وساتي نه هند کله جمهوریت ساتل دي نه په تاریخي لحاظ باندې د افغانستان تر شا په سخت شرایطو کې ودرېدل دي دا توقع نه و هند د منطقې د یو مطرح هیواد په صفت باندې توقع دا و چې افغانانو ته په بد شرایطو کې په بد حالت کې لاس ورکی د 3000 محصولونو ویزه کنسل شولې د 4-3 کاله د 4-4 کاله ضایع شو تجارت مزربه ولیدله ولی خوشبختانه په 13-20 میاشتو کې د نږدې 40000 افغانانو تعداد په هین کې نیمه تر رسیدلې ده ځکه نورې ویزه هین نو ورکی وتلې کانو ته تقریبا 300 ویزه ورکل شوې وی چې هم ته پاساسو نو هغه افغانان چې په هند کې دي تعداد کم شوی دی د کنسولي خدمات مننه صاحب یو لوی مشکل نه مګر موږ په دې برخه کې پاسپورت نشو ورکول ځکه د طالب کابل وخت کم دی مامونځه صاحب ډیر زیاته مننه کوم چې په خبرونه کې مو برخه واخیسته هرو مرو تاسو ته په نورو خبرونو کې زحمت ورکو دا یو ډیر تفصیلی بحث ترتیا لري اما په دې خبرونه کې تاسو له حضور څخه ډیر زیاته مننه کوم